کین سو د لرګیو اره بریک خښته نیل میخ سیمنت میکسر سیمنټو ماشین هارد هات خولی سپیرت لیول میزان پینت برش برش د رنگ برش شوول چارای یا بلچا ویل بارو گاڑی ریک خاخی کون نخا یا علامه اکس تبر کانکریت بلوک بلوک هامر سیتک رینج سکورینج بولت نٹ میجرنگ ٹیپ میتر لادر زینہ مالت غٹ سٹک سکریو ڈریور پیشکش پلائرز پلاس سیمنٹ سیمٹ سو آرہ ساده آرې ته سا ویل کېږي، عموماً جنرل ساده آرې ته سا ویل کېږي، او بیا چې لرګوی آرې ته چین سا ویل کېږي. چین سا د لرګوی آره. درنو شاګردانو، د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې وو. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ډېره کم موده کې ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. په دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم، تر بیا مو پاک رب سپارم. هر چی چې یاست الله مو مل شه. تھینکس فار واچنګ.